اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ د کلاس 9 چپټر 3 سٹارټ کوو چې هغه د ډاینامیکس د هغې لیکچر 1 دی. زموږ سره ګوره اول ډاینامیکس ډیفینیشن وپېژنئ چې ډاینامیکس څه ته وایي. صحیح شو. ګوره سمپل خبرې چې د برانچ اف فزیکس ویچ ډیل وذ د موشن اف میټیریل آبجیکټ ایز ویل ایز کاز اف موشن. په دې کې به موږ د میټیریل آبجیکټ موشن سټډي کوو او د هغې کاز به سټډي کوو. کاز مطلب دا دی چې فورس به پکې سټډي کوو چې د څه د وجې د باډي کې موشن پیدا شوی دی. ګوره نو دا خبره ځان سره یاد وساتئ چې ډاینامیکس کې به موږ د میټیریل آبجیکټ موشن سټډي کوو، د هغې کاز به سټډي کوو چې د څه د وجې په دې باډي کې د موشن دی، هغه فورس به سټډي کوو. ګورئ دا د ګریک ورډ نه اخیستی ډاینامیس چې د هغې مطلب دی فورس آر پاور. صحیح شو. ښه دې نه پس به اوس موږ فورس وایو. ګوره دا هم سمپل خبرې دی. an agent or physical quantity which change or tries to change the state of a body. ګوره فورس چې نه دا یو ایجنټ دی یا یو فزیکل کوانټیټي دی کوم چې یو باډي کې چینج راولي یا ټرای ټو چینج، مطلب دا د چینج راوستلو کوشش کوي. نو دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته فورس وایو. په اردو کې ورته قوت وایي. دویم ډیفینیشن د دې موږ داسې شو کولی چې the product of mass and acceleration is called force. According to Newton's second law چې F is equal to ma دی، نو ma زموږ سره product of mass and acceleration دی. نو فورس په دې کې زموږ څه برابر شو چې the product of mass and acceleration د موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ فورس وایو. ښه بل دریم ډیفینیشن یې داسې دی چې the rate of change of momentum is called. ګوره change of momentum with respect to time، the rate of change of momentum دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته دا هم تاسو مخکې وایي، دې ته هم فورس وایي. بل فورس زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده. اول خو دې یونټ ته ګورئ، د دې یونټ دی نیوټن دی، او نیوټن زموږ څه برابر دی؟ کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر برابر دی. او فورس زموږ څه شی دی؟ دا زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده. ښه اوس دا زموږ سره د فورس زموږ سره دوه کیټیګري دي، یو ته وایي کنټیکټ فورس، بل ته وایي نان کنټیکټ فورس. ګوره کنټیکټ فورس هغه دی، ګوره سمپل تاسو پوه شئ، those forces in which two bodies are in physical contact. چې دوه باډي په فزیکل کنټیکټ کې دي، لکه دا اوس دا لاس او د بالپین دا فزیکل کنټیکټ کې دي. نو دې ټایپ فورس ته موږ څه شی وایو؟ دې ته کنټیکټ فورس وایو. مطلب ا پلیر کیک ا فوټبال، نو پلیر چې فوټبال کې کوي نو هغه به خامخا کنټیکټ کوي، لته به ورکوي چې لته ګوره لته چې راوړي بال چې کله کیک کي نو دا دواړو په منځ کې کنټیکټ راغی که نه، فزیکل کنټیکټ راغی، نو دې ته موږ څه وایو؟ دا فورس چې کوم وي دا د کنټیکټ فورس وایي. یا ډریګ چیر، مطلب دا چیر چې ته ډریګ کې راکاږي که نه، یا داسې نیسي. ګوره زه دا پاڼه ډریګ کوم نو دا ما داسې ونیوله که نه، نو فزیکل کنټیکټ مو ورسره داسې راښکلی شم. صحیح شو. نو دې موږ څه شی وایو؟ دې ته کنټیکټ فورس ورته وایي، کنټیکټ فورس. دویم دی نان کنټیکټ فورس. نان کنټیکټ فورس هغه دی په دې کې به فزیکل کنټیکټ زموږ سره نه وي، مطلب دا موږ به ټچ کوو بیا نه. ګوره those forces in which there is not a direct contact between force and body. د باډي او د فورس په منځ کې به ډایرکټ کنټیکټ نه وي، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ نان کنټیکټ فورس ورته وایو. لکه ګریویټیشنل فورس بټوین ارث اینډ سن، د ارث او د سن په منځ کې چې کوم ګریویټیشنل فورس دی دا زموږ سره نان کنټیکټ فورس دی، ځکه چې دا یو بل سره باډیانې نه ټچ کېږي که نه فورس د باډۍ سره ټچ کېږي. ګورئ تا چې د سپوږمۍ او ځمکه ورته یو بل سره ټچ کېږي نه، خو بیا هم په یو بل باندې ګریویټیشن د ځمکې په سن باندې څه شی دی؟ په دې باندې ګریویټیشنل فورس شته دی. ښه د فورس آف ګریویټي ان ان ایپل ډیو ټو وچ اټ فال ټو د ګراؤنډ، مطلب دا چې په ونه ده که نه، ټري ده، په هغې کې ایپل دی، نو هغه د ایپل او د ځمکې په منځ کې څه تعلق نشته دی، خو بیا هم د ایپل چې نه دی دا به ځمکې ته راځي، نو دا څه نان کنټیکټ دی، مطلب دا ټچ ورسره نه دی. دا زموږ سره اولی لیکچر د ډاینامیکس.